السلام علیکم ورحمۃ اللہ موسرا لیپ ٹاپ راغلے 7520 دا ډیر ہیوی لیپ ٹاپ دے او دے کی 4 جی بی 3 ڈی کارڈ دے 512 پکی ایس ایس ڈی را اور 32 جی بی ریم دے پکی نو دا فلمورا سافٹویئر ہم چلے او دا هغه خلکو د پاره پکار دے چې کم کسان یوټیوب چینل چلے هغه ایڈیٹنگ کوي نور سافٹویئر چلے ہیوی ہیوی نو هغه بار دا لیپ ٹاپ دا موسرا راغلی دی نو دا ډیر مزیدار ډیر لیپ ٹاپ دے او ډیر ښه لیپ ٹاپ دے ډیر مزیدار لیپ ټاپ ته تاسو په سکرین باندې کته شی وګورئ نو موږ سره نور مو د کې کور 5 او کور 7 لیپ ټاپ راغلی دي ته گیمنګ د بارا نو ډیر ښه ښه ماډل موږ سره راغلی دي نو دا د قیمت ته په 110000 روپیا په نقدو ملاويږي او دا به تاسو ته په کشتونو ملاويږي په 13500 روپیا دی کشته هر میاش باندې تاسو په ان شاء الله تاسو کشور کوي او تاسو ته نور مزید مزید نور ان شاء الله لیپ ټاپ ملاويږي نو تاسو راشي پی سی ویژن کمپیوټر ته ګل حاجی پلازا یونیورسيټي روډ